بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الترجمة بدي مبارك درسنك من قبرن سورة بني إسرائيل ختم كريو نن به ان شاء الله د سورۃ الكهف نشورو کو خدای دې مخکې یو تنبیه چې هغه یو ملګری پرون راکړه ماته هغه ده په سورۃ النحل کې یو سل نه نمبر آیت ته لا جرم انهم فی الآخرة هم الخاسرون او ما په تعدی سره هم الاخسرون ویلی چې دا بل ځکې شتیم دغه شان هم الاخسرون خو دې ځکې په تعدی سره کله انسان لګیي او پامې نه یي نو هغه شان ټکی چې بل یي هغه د خولې نه وځي نو د ایت ساتئ چې دلته یو سل نهه نمبر ایت سورة النحل کې دی لا جرم انهم في الاخره هم الخاسرون هم الاخسرون نه غیرک معنی یو راځي چې دوی تاوان ولدي په اخرت کې هو دلته خاسرو الخاسرون دي الاخسرون نه دي ان به ان شاء الله د سورة الكهف نشورو کو سورة الكهف د مکی سورۃ او په دې کې یو سلس ایتنا او دول شرکو گانی دي دا ډیر عظیم الشان صورت ته حدیث کې راځي چې څوک د جمعې په ورځ د سورې کهف تلاوت کوي الله به له ځمکې نه تر اسمانه پورې رڼا ورکوي او دغه شان چې دا صورت چاته یاد دی او د دې لس آیتونه الله به د دجال د شر نه محفوظ ساتي. دې صورت موضوع نیک عمل طرف ته ترغیب ورکول نیک عمل فضائل فوائد پکې بیان شوی دغه شان د شرک رد پکې شوی دی او دا چې یو انسان به تکبر نه کوي الله ته به عاجزي کوي پای کې بیا واقعات راوړي دي یو څو د الله د نعمتونو شکر ادا کول نورې ډېرې خبرې دي خو دا مختصر خبره مونږ وکړه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله طول كمال صفتنا خاص لا لردي الذي أنزل على عبده الكتاب أغزاته چې نازل کړی دی په خپل بنده باندې کتاب. پیغمبر بنده دی او الله نازل کړی دی کتاب متوجه چې الله بر دی. ولم یجعل له عوجا او نه دی ګرځولی دلره کوږوالی. قرآن کې کوږوالی نشتی، کږه خبره پکې نشتی، هره خبره هدایت وره ده، پالتو خبره پکې نشتی، تضاد پکې نشتی، ټکراو پکې نشتی. قیمه مضبوط کتاب دے یا عادل کتاب دے، عدل والے کتاب دے، دے افراط و تفریط نہ پاک دے، غالب دے پاسمانو پاسمانی کتابونو بنے کم چی مخ کے نازل شوی دی. او یا سنگ چی ما ترجمو کڑا مضبوط تے، نو مضبوط تے پا دلائل و سرا. ولی اللہ نازل کرے دا کتاب لِيُنذِرَ بَأْسًا شَدِيدًا مِّن لَّدُنْهُ هديده پارا چیر ورکی د سخت عذابنا د طرف دا غنا. وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ او زیر ورکی مؤمنانو تا الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ اغا کسان چی عملون کی نیک اَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا چی بے شک دوی لرا اجر خیست دے. ماکثین فیه ابدا
اوسیږي به په هغې کې همیشه. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا او يروركيا كسانو تچي ويني ولد الله بچي القران دي لپاره في دغ ظالمان ويري كم شن الله لپاره بچي ثابتي ما لهم به من علم نشتي دو الى رب دي خبر سائلم ولا لآبائهم او نبلارانو دو الى رب كبرت كلمة تخرج من أفواههم دير لوي خبر دا تروزي دخلو ددوينا إن يقولون إلا كذبا نويدوي مقر دروغ دا سما مولي خبر أنا يسرى الله لبچه سابتهم دا دير لوي خبر دا أو بيبي دليل نالاوي ندير طولسي دروغ دي وس الله پیغمبر ته تسلی ورکي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې وکړه مشرکان له دعوت ورکو غوی به ایمان را نه وړو په دې باندې به دومره غم به کو دومره او دغه سوچ به کو چې ولې پلاني زما خبره ونه منله ولې هغه دې شو کړو ولې هغه دا الله ورته وی فلعلك باقع نفسك على آثارهم بس شاید چې هلاکت نفس خپل على آثارهم فدوي بسي إن لم يؤمنوا بهذا الحديث كيمان نرودي دوي بدي خبر أسفا دوجد غمنا دوجد غمنا پیغمبر دا غم دلاسه بطب دوي بجزان مرکينا كچت دوي ايمان نرودي دا پريد دا دنیا اللوي امتحان زيده هو چا ايمان را نرزو بدي تپوس کم تسيب دعوت كوا گور دیجی کی ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث دا قرآن تا ویلکی او زکا اکثر خلق منتوی چی تاسوی چی اهل الحدیث مطلب تاسو قرآن نمانی نا اهل الحدیث مطلب داری چی منگا قرآن و حدیث منو لیکن چی قرآن تم الحدیث ویلی شویده او حدیث دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و حدیث او دا پالتو اعتراض زکا دیسی یوسرے زن توی چی اهل سنت و اهل حدیث یو شیده ویسرے وزا اهل سنت یمان نوری تنمانی قرآن دا پالتو اعتراض دی اهل سنت شی کمچه حقیقی اهل سنت تی بس ایمانون سرا او که اهل حدیثی او که سلفیانی او که اهل اثری دا طول آگا دی چکم قرآن و حدیث منی پا فهم دا سلف صالحیم انا جعلنا ما على الارض زینة لها یقینا من گرز ولیدا یقینا من ګرځولې دی هغه څه چې په ځمکه کې دي ډول د دي ځمکه کې چې صحیح دا ډول دی امتحان دی لینبلوهم ایهم احسن عملا د دې دپاره چې امتحان وکړو په دوی چې کم یو د دوی نه ښایسته عمل والی دی دا ټول محنت دکې دپاره روان دی وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا او يقينا من قرزون كيو اغسى شيبا ديز مكبان دي ميدان خويا فدي دنيا كي يا سيدي او يا بديز مكتي سيدي دا هرسب فناكي ندريز مكينا بخويا ميدان جورش دوكا كيكا بما لو امتحان دي بس همیشه پاتی که دو پاره نه دازه اوس بالله اگه ده غار والا قیسه رو دی اصحاب کهف ده سورت الکهف دیتا پا دیوی کهف غار تا وی مقصد پا دی واقعه کی داره چه ای مشرکانو تاسو ده اللہ سر شریکان جوڑه وی او غار والو خود اللہ سر شرک نو کرده بلکه او تختیدی رو ده شرک نا دقشان کمچی ده آخرت نمونکر دی مشرکین اللہ اگه توی راشو گوری کنه ما دا کسان سو سو کال و دا کلی بیا میرا پاسه وری دی نو کم رب چی پا دی قادر دی آقا پا دیم قادر دی چی دا مڑی پا دویم پر را پاسه درشان مشرکانو دی باره که تپوسم کرده و یهود و تویلو تاسو تی تپوسو که ام حسبت ان اصحاب الكهف آیت گمان که چی بشک غار والا والرقیم و رقیم والا کانو من آیاتنا عجبا وغيدنا خود قدرت زمن ناشنا لرقبنا سمراد اصحاب الكهف غار ولا شو
ارقیم یا خود اغا کلی نوم دی باز علماء داویلی او بازوی چی دای و تختی و چی پاگی بندی دا صحاب کهف نمونه لیکلشی وزا کدوی دا صحاب رقیم و ملکی اللوی چی تسوی چی دا دیر تعجب خبره دی دا دیر تعجب خبره و رب العالمین دا دین زیاد دا کم کاری چی کرده دی دا دین زیادم کولیشی او دا دین لوی کارونه کولیشی زکی چی قادر زاد اذ اول فتیت الى الكهف کل چی پنایی و آغست زوانانو غارتا دا یو سو زوانانو زکر اللہ زوانانو وی دا دا قوم دا سردارانو زامنو دا قوم دا مشرانو زامنو یو رز دا بوتانو دا عبادت تا پار دا قوم میلی تا تلو دوی چی کل میلی تلالو اگوی دوی لم دعوت ورکوی راشی دی بوتان لن دوی اگو پا فطرت بانیو پا توحید بانیو یه روی منگ دانا کوا ایو لالو بی اگا بل لالو بی اگا بل لالو سبحان اللہ دوی دا مخ کنا یو بل نپی جندل خدا اللہ دا دین کلنا کل سنی را جمک عقیدی و توحید را جمک پا اگا وقتی و باچا و دقیانوس باچا اچھے وی دوی نا خبر شو دای دربار تر او اختل سببی دی تا پوسو کو ولی تا سو انکار کوئی دنینا جو دی خکولا جواب برکو چا آغا جواب بوس اللہ زکر کی چا منگ سنگ دا آغا رب بندگی پریدو دا آغا سر شریک پیدا کو چا آغا دیزمک و اسمانو مارک چا ناغا مرو کو دوی سر چکم بنگڑی و زینت و لباس و دول و مال دار خلق کو آغا رسیتی و اس تو گورا اللہ دین دا پار با قربانی دی سور کے بے دوی لے دری ورزی محلت ورکو وی تاسو سو چکے سوچ او را واپس شیدی دین تا و دوی دا ارادو کرد چی زوی و غار تا اول تا با دخبل دین حفاظتو کو داگا مختصر خبر منگو کرد نور کسوک تفصیلی پا دی صورت اگر تفصیل رو ریدو واری الحمدلله دا بوزی پا درسونه که ما را دی تفصیلی درس کرده اگه تا یه رجوع کی اذ اول فتیتو الالکهف کل چی پنایی واغست زوانانو غار تا فقالو نوی اغوی ربنا آتنا من لدنك رحمة اي ربا زمنگا راك منك تدخبل طرفنا رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اوسان كمنك تدكار زمنگنا كاميابي منك تدكاميابي لا رسانك دنجات لا رسانك فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا نوٹ پول منگا فغوگون داغوی پغار کی سوکال دشمار اللہ ویدش یو سوکالا ثم بعثناهم بیارا پور تکرل منگا غوی لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا لدید پارا چخکارکو چی کم یو ددوانو ڈلونا خحساب والده لما لبیثو امدا حقی مدی لرا چی دوی سار شویو لدی مدی حساب بسو خلقی کنی چاگوی پاسی دو خبری شورو کریو بل سرکر یعنی روان دا غایت نحن نقص علیک نبأهم بالحق منگ بیانو پتا باندی خبر داغوی پا حق سر اللہ اغواقی تفصیل بیانی او دا دلیل لے پا دی بانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رشتین پیغمبر دے دا اللہ کلام دے چی دا پوخانی قصہ دا اتا سمالو موقع اللہ تا بیان کرک انہم فتیت آمنوا بربهم یقینا دغیو سوز وانانو چیمانی را وڑا او پخفل رب باندی دا ووری یو سو زوانانو از دا کار دا زوانانو دی دا هر سڑه کولم نشی دا سی کدو کریل سڑه روزی با دین دا پارا قربانی ورکی نیش ورکواری دا ایمان گواری مضبوط ایمان گواری زوانی گواری بادری گواری پا اللہ بندی مضبوط تو کل دا اللہ سر محبت واری دا هر سر قربان اول از احسان کار نده کنه ما تاستوی چلی مالدار خلکو او دا هر سر اللہ لپری خودو اللہ دا یسو زوانه انو پا خپل رب بندی ایمان را وڑو وزیدناهم مودا
او زیاد کو منگا غوی لرا هدایت و ربطنا على قلوبهم او مزبوط والی را وسته و منگ پزرونو دا غوی اذ قامو کلچی و دریدل قوم تا چی مخامخ شو اللہ و ما مزبوط کرو سنگ نره خبره اکلا غو تی تسولی بندگی نکوی دا بوتانو فقالو نویدوی ربنا رب السماوات والأرض رب زمن رب داسمانو نو دزمكي دي لن ندعو من دونه إلها هجري نرابلو من سوا داغن بل مددگار لقد قلنا إذا شططا يقينا ويلي بي من بدا وقت دا حد نتير شوي خبرا كمان دا اللاس سوك شريكو دا غدا حد نتير وتل هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة دا كسان قوم زمان دي نولي دي دوي سوا دالان نور مددگاران لولا يأتون عليهم بسلطان بين ولي نرولي فاغوي باندي دليل خكارا سدليل وسري رادي ولي كان فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا نسوك ديلو الظالم داغة شانك جولي بالله باندي درو وإذ اعتزلتموهم أو كلك جدا شوي تاسو ددوينا وما يعبدون إلا الله أو داغة شانك دوي بندي كي سوا دلانا دو سيو بلسل لجالي ومن خدا قوم بريقو دو او آغا بوتانو من پری خودو آغا چی دوی بندگی که دا اللہ نالاوا فاوو الى الکهف نو پنای واخ لئی غار تا سیلار شو غار که پلشو ینشر لکم ربکم من رحمتی دیر پرا خبدر کی تاسو تربستاسو در رحمت پلنا ویوهیئ لکم من امرکم مرفقا او اسان بکی تاسو تا ده کارستاسو نفیدی اللہ بتارس اسان کی او رحمت پا دمانی رو ورگ زی چیزی او غار که و پناوا دوی چی کرده غار تور ننو تو رب العالمین ولی دستی ناشنا نظام جوڑ کو کن دوی چی ده غار تور لو اللہ پا دوی بندی خوب راوستو ده خوب پی راوستو دوی او ده پراتو پا ده غار کی پا دی طریقه بنده اللہ او دکرل بوده غار که چه نور با سحر و مخام اغا غار تا داخلی دو سباو بیگا سحر و بیگا دا نور با داخلی دو خدا غوی پا جسمونو بنا لگی دو چه دا جسمون خراب نش وجه داو چه دا اغای دروازه گست طرف تا کولاو چه کل با نور را خطو نور با خی طرف تا کیدو او چه پریوتو با بابا وقتی با گست طرف تا کیدو او دا دوی بدنون دا غار د نور د دې شغلونه لوی په امن کې پراته وو او چې حیوانات دې غار ته دننه رانشي نو د دوی هغه سپی چې کوم دوی سره وو هغه په درشل باندې پروت و مړ و هغه خو دوی څه ښکارېدو لکه دې چې ویښې دا سنګلې غوړولې وی هلته نو که لرې نه چېرته یو ځناور به لیدو نو هغه به یېرېدو چېرته دته دننه نه شو تللی ځکه چې دا سپی پروت الله وی وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين أو إني بتنور كالجرا خيجي ناولي دغار داغوين خي ترفتا وإذا غربت أو كالجر بيجي تقرضهم ذات الشمال نبريد دويلر قس ترفتا وهم في فجوة من او دوی پا کولاو زیکی دی دا دی غارنا ذالک من آیات الله دادن خود قدرت دالا ندی من یهدی الله فهو المهتد اغا سوک چه هدایت ورتو که اللہ نو اغا هدایت والده ومن یضلل او اغا سوک چه اللہ گمراکی فلن تجد له ولی مرشدا نو هیچری بونمو متاغل ردوس لار خودن که وتحسبهم أيقاظا وهم رقود أو قمان بكيت فاغوي باندي ويخا وغوي وددي كسيت ورغلي يا پیغمبرا نتاو بقمان كلو جنوي
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال اولو رالو منگا غويل را خي طرف او گس طرف تا چه بدنون خراب نشي وكلبهم باسط ذراعي بالوصيد او سپيد آغوي خوراون كيو دوانو لچوخ پلو لرپ درش الباندي لو اطلعت عليهم كشت ورخكار شت باغوي باندي لوليت منهم فرارا خامخا وبولي داغوين فتيختا ولملئت منهم رعبا او خامخا دك بشيد دوين فروب سرام وكذلك بعثناهم او دغشر رابورتك للمنقاغوي ليتساءلوا بينهم ديد بارجي تبوسنو كي بخف المنسكي دریس و نه کال داخل کود پراتو دریس و نه کال اللہ ما را پاسول دیو بلنی تپوسون شروع کرو قال قائل منهم کم لبیثتم او یووی انکی دا دوینا سمر وقت تیر کرو تاسو قالو یوی لبیثنا یوما او بعض یوم وقت تیر کرو من یو ورزی ایسا دو رزی قالو او یا غوی کر جرا اختلافی پا منز که دیر شو چاوی ورز چاوی نیم ورز و چاسی چاسی آخره که خبر پا دی ختم کرا ربکم اعلم بما لبثتم رب ستاسو قپو دی باغ وقت چی تیر کرده تاسو فبعثوا احدكم بورقكم هذه نولي قيو تنستاسو فبيسو ستاسو سرچی دادی إلى المدينة خارتا فلينظر أيها أزكى طعاما نودي قوري چه كم يود دوين باك خوراك والده فليأتيكم برزق من نرادي وري تاسو تخوراك داغنا وغي شيو ودار سپري دي وشيو كارو كده پيسي والي يو كس بلار شي خارتا قوري ودي قوري ایوهم از که طعامه چه سوک پاک خوراک ورده مؤمنان دی که او گوری چه رچه خوراک پاکی داغنه ایتاسو لریز قرارولی وَلْيَتَلَطَّفْ وَنَرْمِدِ كَيْ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا او ندی خبری پتاسو بندی سوک الله اکبر دوی خوی کس داداغ وقت خلق تی دوی کس داداغ وقت خلق تی نو بیا برا تجاخه جوڑه کی زکی وی اِنَّهُمْ اِيَظْهَرُوا عَلَيْكُمْ یقینا دوی که خبر شی پتا سو باندی یرجموکم نو پکانو بمولی او یعیدوکم فی ملتیم یا بمواپس کی بخبل دین کی ولن تفلحو اذن ابدا او هیچری با کامیاب نشی پدغ وقتی اسکلا دوی چه خارت ورلو او داغ زڑی پیسی دی کس را غصی چه ورکلاو تیده کم جی خزانه سرم لو شیده کسن اوی نه خزانه نه خو ما سره پرتی دی مونږ د شی یورپ پاسې دلی وو مونږ له خوراک راک بس په دې سره هغه خلک خبر کړو چې راشي وګورو دې سره پیسي خلکو په دوی پسې رامنډې کړي رامنډې کړي نو د تې منډې کړي دی غار طرف ته چې څنګه دی غار ته ورننوتو خلک هم ورننوتو چې ورننوتو نو الله په هغوی باندې مرګ راوستو خو دې ځکه الله دا خبر ثابت کړه او دا خلکو دلیل مضبوط شو کوم چې دا وی چې الله آخرت پر په دویم پر به موږ را پاسې وکذالک اعثرنا علیهم او دا شان خلق خبر کړل موږ په غوی باندې الله به خلق خبر کړ ليعلموا ان وعد الله حق د دې د پاره چې دوی پوه شي چې بهشکه وعده د الله حق ده الله ویلی په دویم پر برا پاسی دا حق خبره دیر پار الله دوی باندی دا خلق خبر کرو وان الساعت لا ریب فیها او یقینا قیامت نشتی شک پرات لو داغی کی اذ یتنازعون بینهم امرهم کل چی خلقو جگڑ کول پا منس خپل کی پا کار دا دوی کی فقالو نویوی فقالوا بنو عليهم بنيانا نوي دوي جوڑ كي جوڑ كي بدوي باندي ابادي ربهم اعلم بهم رب دوي خپو دي بدوي باندي
قال الذين غلبوا على أمرهم ويا كسانو تزي زورورو بكار دا غيباندي لنتخذن عليهم مسجدا خام خام بجورو بدي باندي مسجد يارو بدي باندي بابا ديوك دا غوري نيكان خلق سو سو كال مخي دوي دل تراغلي ديو وده شوي ده وصل پاسي دو الله وي كمچي بكي زورورو اغوي دلتا بجمع جورو دا بكي چه تديس خلق ورانو لكن انسباز هم بدي ملکونو كي جنا خبر پرس و تصوف والا بریلیان دی اگوی پا دی قبرون جمعتون و ماتون جوار بعضوی دا دی دلیل چی پا قبر وانی جمعت جلول جایز دی سناشنا خبره سنگ دا دلیل لیوی اللہ ویلی چی اگوی چی من جمعت جوارو خانو اللہ چی رچا خبر را نقل کی دا با دلیل دا دی چی اللہ با دی رازی دی دی سخو اللہ دا کافران و کفر را نقل کرے دا منافقان و منافقت را نقل کرے دا مشرکان و شرک را نقل کرے دلتا اللہ صرف داوی چا غوی ہوئی چا مونگو جماعت جوڑو دای نیدی ویلی چا غوی خکارو کو خدا غوی یو قصه اکر چا غوی دیسی ویل سیقولون ثلاثت رابعهم کلبهم زرد چی ویب دودوی دریدی سلورم دا غوی نسپی دا غویو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه که چی کم احلی کتابو اکمو چی مکیوالا تا تپوسون خولو چی دی پیغمبر نا صحاب کاف تپوسو که اگو تا پتا اگویم دا واقعا دین خبرو چی دارا پی خشی و خو اگوی تم دا دی زوانان و غشمار نو معلوم اختلافو اللہ وزرد چی باز باوی چی دا دریو سلورمی سپیو و یقولون خمسةٌ سادسهم کلبوهم او ویدوی پینزدیش پکم دا گوی نسپی دا گوی ده رجما بالغيب وشتل دي فغيب سرا اسي اتكل خبري دي ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم اويد ودي اوتم داغوي سبي داغوي دي قل تورتوا ربي اعلم بعدتهم رب زما خبو ودي پشمار داغوی بندی ما يعلمهم إلا قليل نپویگی پاغوی بندی مگر لکسان فلا تماری فیهم إلا مراء ظاهرا نو باس مکو دوی پا بارکی مگر باس کول ظاهری ظاهری باس ستوی چی دا قرآن ده ظاهر موافقی ای پیغمبر دوی سه سب دومره خبره کوا سومره چی ظاهری خبره ده واضحه به قرآن کې ولا تستفتی فیهم منهم احدا او تپوس مکه د دوی په باره کې د خلکو نه د هیڅ یو تن نه سومره چې درته مونږ ووایو بس دغه هغه حقیقي علم دی نور چا نه تپوسونه مه کوه بیا نور اخوا علم د الله سره دی ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا أو موايد وكار بباركي تزكون كي يمددي كار سبا إلا أن يشاء الله مگر دي سوايك وغاري الله دا دبخي الله دي سمواج سباب زدا كار كوم أو بس لا والسباب زدا كار كوم إن شاء الله كو غاري الله لكي تشالاني وقتلت وسنيش كوري ندا الله ادب خو پیغمبرته وای زکه چی قریش کړه د یهودو په اشاره باندې پیغمبر نه ته پوښتنه وکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وحی په امید دوی بس سید زبر تاسو له جواب درکم سبا ان شاء الله به کې ونی نو بیا وحی په انزل سورې بند شي وا الله به وږي تاسو سره دي سوای جنه هو واذكر ربك اذا نسيت او یاد اور خپل هر کله چې ته هیر کی ګوره دا فائدې ده ساتي هر شی چې دنه غیر شو که هغه دینی علم دی که دنیاوی علم دی که یو خبره ده که هر شی دنه غیر شو الله یادور یاد بشي ته وقل او دا وایا عسى ان يهديني ربي لاقرب من هذا رشدا نږدې ده چې وبخښي ما ته رب زما ډېر نږدې د دینه د هدایت خبره ولبثوا في كهفهم 300 سنين او دوی وقت تیر کړو په غار خپل کې 300 کاله وازدادوا 9 او زیات تیر کړل 9 کاله 300 لپاسې په نه کان 300 نه کاله دوی په غار کې تیر کړی قل الله اعلم بما لبثوا
وای الله خپو دې پاغه مود چې تیر کړی د دوی خلو چې درې سو نه کړن به څنګه چې الله پو دې نه نه دلته د مودین مراد کوم مود ده هغه مود اوس الله ته معلومه ده چې د بیدارې دون ورستو د مرګ پوری دوی څومره وخت تیر کړی د الله ته پته ده یا د دوی د دې مرګ نه والا د قران د نازلې دو پوری د څومره کله تیر شوی دي د دې علم د الله سره ده له غيب السماوات والارض اغل رخاص پوغه ده د پټو خبرو د اسمانونو د زمکی ابصر به واسمع سخلدن کې دی او سخاوریدن کې دی ما لهم من دونه من ولی نشتی دوی در سوا د الله نسوک دوست ولا يشرك في حكمه احدا او نشرك الله بخبل اختيار كي سوك هي سوك الله نشرك ك پیغمبر دے ک نبی دے ک ولی دے ک کان دے ک گٹ ک ملائک تی ک ارس دی اللہ زن سر سوك نشرك کی اس اللہ وچ تیرا قران بیانو دے خلق تے چ کم ستا رب طرف نظر گلے او کمی خبر چ دی کی دا بدلی دن کی نی دی گرے یعنی اللہ وجه آخرت پر عزی رازی با مڈی برا پاسی را پاسی با وَطْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ اول والا آگا چی وحی کرشوی تا تا دا کتاب در ربستانا لا مبدل لکلماتی نشتی بدلون که دا خبر دا اللہ وَلَن تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا او هیچ چری بته و نمو می سیوا د الله نه زید پناهی بل زید پټی دو نشته الله نه کوم ځکی پټی هم دغه الله ته واپس کی مکی مشرکانو کافرانو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا مطالبه کړی و او مخکې مونږ سره دا خبره تیر شی مو چې ته دې سکارو کې دا غریبانه درې خپل مجلس نه لري کا نو دا مونږ غټ خلک د مالداران به راځو تاسو سره به کینو په دې مجلس کې خو چې دا غریبانه نه سي مونږ نه کینو الله وایي نه دې سي بنه کې واصبر نفسك او بنک نفس پل یعنی ځان ټینګ کړه دغه کسانو سره مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي دا کسانو سره چې را بلی رب خپل سبا او بیگا يريدون وجهه واړي هغوی مخ د الله ولا تعد عيناك عنهم اوادي نورستا رجستا دا غينا دا غريبانا زن سرکينا او تر دوی سرکينا دو سار ما خام اللہ را بريد اللہ رزا لطي اللہ دیدن لطي جا اللہ منت دیدن را کی پاخرت کی نو دوی نسترگ ما روا او سترگ آره نسطا آره دنیا تا آره تريد زينة الحياة الدنيا چغواړی ته ډول د ژوند دنیاوي ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا او تابیداری مه کوه د هغه چا چې غافله کړی دی موږ زړه د هغه د خپل ذکر نه پرېږده د مشرکان واتبع هوا او روان شوی دی په خپل خواهش پسې وکان امره فرطا او دې کار د هغه د حد نه تېروتل وقل الحق من ربكم ويا حق ترف دربستان سندي فمن شاء فليؤمن نسوك جغواري نو ايمان دراولي ومن شاء فليكفر او سوك جغواري نو كفر ديوكي من دا مجلس دا سوك نيشو شرلي كسوك دا دعوت مني ويمني كندي مني ندي مني الله بوصر حساب كي إنا أعتدنا للظالمين نارا يقينا تركر دي من ظالمان لرور أحاط بهم سرادقها چرا گير بكي أغو إلى رديوالون داغي بن بشي بدي ووركي وإن يستغيثوا يغاثوا بما أو كدوي دوبو مرست غارين مرست بوسروشي بما إن كالمهل پاغو بوسر چی فشان ده گرمی تام بی بی یشوی الوجو و رتی بمخونا دوی با چرا وی چی منگل اوبرا که منگل اوبرا که منگتا که شیو اللہ وی دیسی اوبا بولا ورکم لکه تام بچی ویلی شیوی ده دوی ده مخونا بوسر و رتش اوی سنگ چی دوی ده لوخی دیسی ونی سی ده مخت چی ویس کو کنه اگه مخ اگه وخه بپکر او بی اللہ جا بده مبارک میش که منگا جهنم نازد که بئس الشراب وساءت مرتفقا
سناکارس کل دی او بد زید ده ارام دا سکلوم ناکار دی او دا زید بد زید ده ارام دا جهنم بد زید اللہ تمن طول ساتی وش مؤمنان وانجام ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات يقينا وكسان چیمان راولد وعملون اکڑی دنیک إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا يقينا من نبر بادو أجر داغ چاچي خيست عملي كرده أولئك لهم جنات عدن داك ساندو إلى رجلت نداميش والدي تجري من تحتهم الأنهار چبايق بلاند ددوين ولي يحلون فيها من أساور من ذهب اچولے کی گی بدوی تپاغی کی بنگڑی دا سرو زرنا ویلبسون ثیابا خضرا او اغندی با جامیشنی من سودس و استبرق دا نرور خمنا و دا غطور خمنا متکئین فیا علی الارائک تکیو ان کی بی پاغی کی پپالنگونو باندی نعم الثواب خبد لدا وحسنت مرتفقا او خیست زیده پا اعتبار او خیست دی پا اعتبار دا زیده آرام خیست زیده اول اللہ ورکرد آرام دا پار اللہ یبن طولت نصیب وش اللہ پا دیر روانا یا پا دیر روان آیتونو کی اللہ با دی دو کسانو خبر کئی آغ کسان چه اغا یو سر دو باغونو متکبرو دا خیرتنا منکرو اللہ سنگ تباکو دا اغا باغ و دا اغا تکبر اللہ سنگ خوری کو اس دید پر دا واقع روڑی وجه سر دا واقع دلتا ولی روڑی نو اغا دا دا یو وجه داری چه مخ کیو چه غریبانانو سر کینا وس وی ویو گر دی باغ والا دا چه دو باغیو ده هم تکبر کو دی غریبانانو سر طبیعت نلگی دو لوی لوی ویری اللہ سنگ تبا کو دغشان ما تا استپا ولو که چی دی صورت که اللہ ترغیب ورکڑ نیک عمل تا ووز دلتا وی چی نیک عمل نا انسان علمان کی گی چی کلت دنیا پرش شی دنیا سر محبت دیر کئی نبی اپا دکی دا مستی رش اد اغا مستی دلاسا بیده نیک عمل نکی دینداری بگی ختمش دا واقع چی کم دا بعض مفسرین داوی چی دا خو مثال لی و ظاهر داره چی دا پا دنیا که را پیخشی واقعی دا و دا راجح قول دا و العلم و عند الله پا شام که والا قدر رملا التا یو نیک انسان و سیدو او بلو ناکارا بیدین انسان مشرکو دا آخرت نمونکرو متکبرو اللہ دوی خبر کئی وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ او بیان کدوی تا مثال ددو سڑو جعلنا لیا حدیما جنتین چی گرزولیو منگ یو ددوی لرا دباغنا من اعناب دنگرنا وحففناهما بنخل او را توکڑیوی منگ داغی دوانونا کجوری ونید کجوری وجعلنا بينهما زرعا او گرزولیو من پمیز ددوانو کی فصل ناسی ناشنا باغونو خواه دو باغونو دن پکی انگور دی او گیر چا پیرتی دکجورو ونی تاو کری دی او پمیز کی فصل دی کلت الجنتین آتت اکولها دوانو باغونو باورکولی میوی خپلی ولم تظلم منه شیئا او نبی کمو داغی نسشی وفجرنا خلالهما نهرا او روان کرو من پمیز دوانو کی نهر او باو بکیم بایدی وکان له ثمروی اغلر میوی خیست خیست میوی یو رجی دی ملگری توی لچکم مسلمانو وی راش باغ دی تو خیب دلاس نمونو پدی باغ که ولی چکر ورکو در تکبر دا خبری وکلی فقال لی صاحبه نوی دخبل ملگری تا وهو يحاور و دوسر خبری کولی انا اکثر من کمالا و اعز نفرا ززیاتی امستان پا مال که او زور وریم پا ڈلکی
ودخل جنته أورنا وتخفل باغته وهو ظالم لنفسي أو دي ظلم كونك وبخفل زان باندي نور ظلم ستوي يسرق الشرك يا أختي يطولنا لوي ظلم دادي نور قلونا خلا بريد قال ويوي قرد تكبرته ما أظن أن تبيد هذه أبدا زقوا ما أنكم تختم بشدا هسكلا دبا غونا شرتم نختميه يا دا الدنيا دبا ميشي دا نختميه ولي وما أظن الساعة قائمة أو قمان نكم فقامت بانديرات لنكي الله أكبر داسي متكبر سرى داقي داخرتنا منكر أو بداسي أميدي دي غورا ويقول خرازينة أسي كراغي داسي توغ كوالا ولئن رددت إلى ربي أو كبيل برز وافش كريش ومرب خفلت بقيامتك لأجدن خيرا منها منقلبا نخام خاوب مماما غرد دين زيد ورتلو دين بالله مال غرالت بيهراكي كبيل برز قيامته زكي جنا دمرا مالتي ما سرده خزم سوكي ما كان قال له صاحب ويدتا ملقريدة أغدين دار مؤمن وتوي وهو يحاور وغد جواب وركودتا أكفرت بالذي خلقك من تراب آيتا كفرك باغالا باندي شبيدا كريتا دخاورنا ثم من نطفة بعد نطفينا ثم سواك رجلا بيبرابر كريتا سلي لكنه والله ربي لكن زوي ما شاء الله زما ربدي ولا اشرك بربي احدا او زن شركو مدربك فلسره سيوتا ولولا اذ دخلت جنتك اول نوى كلت داخل شويت خبل باغتا قلت ما شاء الله تشويلي ويتا تسغوار يلا غكيجي تبدي شويلي لا قوة إلا بالله نشتي أو نشتي طاقة مغرب مرست الله دي إن ترني أنا قل منك مالا وولدا كتريني تمال را تزكم يمستان فمالا فبچوكي فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك نزردا تربز ما براكي ما تغرى استاد باغنا دلان اميد ساتخ او پردو مالونو تما پس خيگا دا ايو نمچنه پردی مال تگوری دا خلین الاری ساش او گره وی سیده که تما توی چیز ما مالوم کم دی بچیمیم کم دی اللہ برا لحر سراک ویرسل علیها حسبانا من السماء او رو بلیگی پاغی بندی عذاب دا اسمان تیچرا دوم را لولوی خبری که نکا اللہ عذاب را وریگی ستا پدی باغ بني الاسمان فتصبح صعيدا زلقا نوب قرزي ميدان سفا خويا او يصبح ماؤها غورا يا ابو قرزي وبددي باغوتي فلن تستطيع له طلبا نهجري تاقد بن الرياغي لرد تلب كولو جلد ابو بوركي كتب هو شي بعد اسمك هم دقه شانو شوى وأحيط بثمري أو راجير كريش مالنا عند دفع عذابك الله بعذاب روس وغرس ولا ختم فأصبح يقلب كفي نو قرزيدو شعل والرعل ولي ورغي يخفل على ما أنفق فيها فأغساتي خرچكلي وباقيكي دير مالي لقوا له كبير بس دا ادير غم نه دا ورغوی دا شاڑا ورالا وجو سوکا وهی خاویت على عروشها او اگا باغون را غرزی دلیو پخپلو چتونو باندی ویقولو دوی یا لیتنی لم اشرک بی ربی احدا های افسوس دی چی شرک منه ویگرزولی دخپل رب سر ایسوک وسی دا خبرو اللوي ولم تكن له فيها
او نو دلره هیڅ دلا مخکې وکړ نو زه په دله کې ډېر زور اوري ما الله وی نو هیڅ دلا ينصرونه من دون الله چې مرسته کړې وي د سر سیوا د الله نه وما كان منتصرا او نو دې بدلا غستون کې لوی زمنګ نه بدلم نشو غسته هنالك الولايه لله الحق پدغه وخت کې واک اختیار د الله د پاره دی چې حق ذات هو خير ثوابا وخير عقبا هغه غوره بدلي والدي او غوره انجام والدي اوس به الله د دنیا او د دنیا د نعمتونو بې ثباتي بیانوي چې دا د دې په دې خایس باندې ګوره دوکه نه شي ختمېدونکې ده ولې د دنیا سپکاوی اوس الله بیانوي خو چې لرې چې دا سړی چې کوم تباه شو دا باغ یې تباه شو خو دې دنیا کې اخته شی وکړه الله وي تاسو پکې داسې دوکه نه شي واضرب لهم مثل الحیات الدنیا او بیان که دوی ته مثال د ژوند دنیاوي کما ان انزلناه من السماء پشان د اوبو دی چې نازلې کړو موږ د اسمان نه فاختلط به نبات الارض نو ګډ وډ راوخېږي په هغې سره ګیاګانې د ځمکې باران د لاسه قسمه قسم ګیاګانې راوخېږي واښه راوخېږي پسلونه میوې فاصبح هشيما تذروه الرياح نو ګرځي ماتر مات چې الوزي هغې لره سیلۍ او واګانې خلک مې دوکه شي یاره څه مزیدار باغونه دي الله وی اکدم پی سیلۍ راشي غار څه ختم شي یې څه مطلب دی مطلب د دنیا هم دقه دی چې راشي ماشوم وي بیا ځوان شوي ځان ترې ډېر دقه شو چې اوس د دنیا که اباده دی په ما اباده ده او بیا سیلۍ رانه ژېړ شوي کمزوری شوي ختم شو څنګه چې دغه فصل ختم شو وكان الله على كل شيء مقتدرا او دل پارش بند دیر قدرت لرن کے پتہ لگے دی چھ مال رو ادا مال دا وقتی طور دے دا دنیا وقتی طور دا او دا ہر سب ختمی کی مرگ برازی ہچ مرگ رازی نو سکول پکار دی اللہ وی کول دا پکار دی چھ مدو کے کہ پدی مال بانی پدی دنیا پدی بچو المال والبنون زينة الحياة الدنيا مالنا وزامن دول دجون دنيوي دي سيبنا دنيا بخيستة دا أصل بنيا دي شي دا دي والباقيات الصالحات أو باقي باتكي دنكي نيك عملنا خيرنا يا دا ربك غردي پنز دربستا نيك عمل دا أهم شي دا ها ویدا غوره ایده اللہ پنیز ثوابا پا بدلکی و خیر املا و غوره دی پا امید کی دنیا بی ثباتی بین شو دنیا چی ختم شی خواه آخرت برازی گیره ذکر اللہ دا آخرت باز حالات بینی و یوم نسیر الجبال او پا کم ورد چی روان بکو من غرونا و تر الارض بارزا او اینی با تزمک داگا وحشرناهم وراجم بكو من قدوي فلم نغادر منهم أحدا نبريب ندود دوي نيس يوتا فدي من دي باكتفاوكو أو اللا دي من قبوكي في القرآن وهديث من دي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين